بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دا مشكور دا دا بيات زندگي دا ساده زندگي دا موسم ډیر برابر ده ډیر خوندور موسم ده باران شوې ده مړ مړ باران شوې ده څاڅکي دي دا کالو باندې به تاسو ته ښکاري دا څاڅکي چې کوم شوې دي ډیر خوږ موسم ده ډیر زبردست موسم ده باران شوې ده ډیر سخته ګرمي اوره ده تقریبا درجه حرارت 45 سانتي ګریډ ته تلای او موږ په دې علاقې ده بجلیګانې منسته دغه سالری چې کمی تاسو ته ښکاري د ښار دغه سالری نمبر دا کار اخلو ده دا سالری چې کمی تاسو ته ښکاري دغه سالری نمبر کار اخلو دې باندې موږ ډي سي بوجې لګوو بهرحال ډېر خوندور موسم ده ډېر خوند کوي زیات دیحات زندگی څخه په دا ډېر خوند کوي حقیقت سره ښار نه ډېر خوند کوي Hi YouTube. Hi YouTube. باران شوری ده ډېر خوندور موسم ده دی ما اول ریکارډینګ ده خو کیمرې ته ویډیو جوړوله دا ډېر ګران کار ده بهرحال ما شروعات وکړل خو لکه ما خو ویلی چې لکه مطلب څرنګه سړی نارمل غږېږي هغسې حساب باندې وایي خو لکه ریکارډینګ چې کوم دا ډېر ګران کار ده کیمرې ته خپل مخ شو کول بیا غږه دا ډېر ګران کار ده خو بهرحال زه کوشش کوم زه ټرای کوم چې زه تاسو ته داسې مزدارې مزدارې ویډیوګانې جوړ کړم دا اریان ده الیان ده نهان ده الیان خان ده ساڑی کیرا انا ایتا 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 جتن نا تیتی ده تیتی چکم چکم بابل رالا ہے ګوره وته څنګه به خوش کړګه ډېر ویران ده سکان وای سکان سکان اوره ها دا موبایل تک موبایل موبایل تک سکو ها ورته به بلې ویډیو شي ملاقات کیږي تک کیږي الله حافظ